رازې چې شاعري زده کو خوګو مینوالو السلام علیکم زم شاعر دردمن خټک شاترخیل په تیر پارت ټانګ کې مونږ خبرې کړې په ټپۍ زبان دی او نن خبرې کوو په چربېته باندې چربېته ډېر قسمونه دي تقریبا د لسو نه زیات خو ما ته ځاني چې کوم دا پته تر هغو پورې خو ما سره دومره لکه بورډ نه لرم چې په هغې کې له ټوله ولیکم خو بس دا څو سرونه مې ته نه لیکلي دي نو هغه به زه تاسو ته په وړاندې کوم په دې زمانه کې خو چربېته ډېره کمه ده خو بیا هم لکه زده کول یې ډېر ضروري دي او پخوا زمانه کې خو ټولې چربېتې وي یا روبیې وه یا چربېتې وي غزل خو نامام نه وه خو بیا هم لکه چربېته په ډېرو که نه په ټولو شاعرۍ کې چې کوم ده چربېته ډېره اوچاته ده او جوړول یې ډېره ګران دي د نن زمانې شاعران خو زه وایم چې کنه جوړوی هم نه شي او که نور که د دې زمانې کتابونه وګوري د شاعرانو نو د سر نه تر اخره پورې چې کوم دي صرف غزلې دي نور پکې ایس نه وي او هر ټول یو شان غزلې په یو طریقه باندې خو لکه شاعرۍ کې هر قسم ته زده کول پکار دي چربېتې لوبې نیمکې ټول هر څه چې دي ټول زده کول پکار دي او دا لکه ډېر ضروري شي دی په شاعرۍ کې صرف په دایوې غزل نه ایس هم نه جوړېږي نو په دې کې چې کوم دي ما لکه دا ولیکلي دي درې قسم ته دا لومبی چې کوم دی وایي چې د عمر مسافر شوم د کوره در په در شوم لیلا ستا په یادونو کې شپې ورځې تیروم لندن ته چې راتلم د عمر مسافر شوم د کوره در په در شوم لیلا ستا په یادونو کې شپې ورځې تیروم لندن ته چې راتلم بیا په دې پسې داسې نور هم که نه لاندې ډېر هغه دي خو لکه ما سره بورډ نشته او دومره که نه چې لکه زه ټولې په یو ځای باندې ولیکم خو ماته په کمنټ کې لیکلی شي چې څوک لکه شوق لري د چربېتو نو زه ورته هغو ته کویل ټولې طریقې ورته ښودلی شم په کمنټ کې ورته کولی شي یا ورته په خپل مسینجر کې لیکل شي او دا دویمه چې کوم ده وایي چې راجما جی نکی لکه په ګل دی باورګانو په غاړه د ګودر رنگینې نظارې دی تماشې دی صدشان په غاړه د ګودر بیا د درېمه چې کوم ده وایي چې طبیب زړه مې نه صبرېږي ماله د صبر ګلې راکا طبیب زړه مې نه صبرېږي ماله د صبر ګلې راکا مدام په یار پسې جړېږي ورته صدم درو دعا کا لکه دا چې کوم ده نمبر ون د خپل یو قسم دی د چربېتې د عمر مسافر شوم د کوره در په در شوم دا بند دی یو د عمر مسافر شوم د کوره در په در شوم لیلا ستا په یادونو کې شپې ورځې تیروم لندن ته چې راتلم دا د چربېتې یو قسم دی دا دویم قسم چې کوم دی رجم جی نکی لکه په ګل دی باورګان په غاړه د ګودر رنگینې نظارې دي تماشې دي څه دشان په غاړه د ګودر دا ډېره زړه چربېته ده او اوس په دې زمانه کې خیر ګودرونه کم دي خو دا ډېره زړه چربېته ده ډېره موده وشوه د دې چربېتې چې ما لیکلي وه او دا لکه هغه د څه ورتلي ده سیاب مشواني چې کوم ده ډېر په خوږ آواز ویلي ده دا چې کوم ده جمشید شاعر جمشید اپریدی سندراړه چې کوم ده هغه ډېره په خواږه آواز باندې ویلې ده د عمر مسافر شوم د کوره در په در شوم لیلا ستا په یادونو کې شپې ورځې تیروم لندن ته چې راتلم دا د ښځې خاوند په خپلو کې سوال جواب دی رجمه جینکی لکه په ګل دی باورګانه په غاړه د ګودر رجمه جینکی لکه په ګل دی باورګانه په غاړه د ګودر رنگینې نظارې دي تماشې دي څه دشان په غاړه د ګودر دا دویم قسم ته ده دریم قسم چې کوم دی طبیب زړه مې نه صبرېږي طبیب زړه مې نه صبرېږي ماله د صبر ګلې راکا طبیب زړه مې نه صبرېږي ماله د صبر ګلې راکا مدام په یار پسې جړېږي ورته صدم در دعا کا
دا دریم قسم ته او دا قسمونه چې کوم دي ډیر دي ما په خپل کتاب کې لیکلی دي په کتاب دی واپا دنیا کې هغه پېښور کې پاسان سره ملاویږي په دین پلازا کې او انشاء الله که څوک مثلا د چربیتو لیکلو شوقین وي نو ماته په مسنجر کې ویلی شي ډیره ډیره مننه او آئندہ چې کوم د خیر وي پارٹ 12 کې به په لوبه باندې خبرې کوو تر هغې پورې اجازت غواړم د الله په امان.